دله سيختن طلب بس بيسينه نامه ده شرط پرزون درن اوریدن کو سلامونه نیک هلی میومنه سحر مو بخیر په دې هره چې د خوشالونو ډک سحر مو پایل کړی او سحر به مو د الله تعالی په عبادت پایل کړی وي او بیا به خپل دندو ته تللی ستې سحر دی او نصور از ورخت هم ډیر زیات او شدیدن باران او هوا خو ډیره ښه شوی کوشش کوي ځانونه سراسه وساتئ خدای نه خاصه ناروغ نه شي بیا هغه ملګري هغه هیوادوال چې په بیچاره او په فقر کې ژوند کوي او هغوی چې ناروغه شي بیا زمونږ ډاکټر صاحب هم ته چې ورسي او په تاسو بیا خپله پوهېږي نو او د دې تر څنګ کوشش وکړي چې په دغه ژمي کې خپلو د بېوزلو هیوادوالو ډېر لاسنیوی وکړي ازدحام ته بیا راځو ازدحام بیا زیات شوی دی دا زه مجبوره نن چې باید لاړ شم هغې مرجې ته او هغې ادارې ته باید لاړ شم نور نه کیږي ځکه چې لکه زمونږ غږ دوی نه اوري خبرونه کې راسره تخنیکي همکاران مې دلستار همدرد سملکوزی صفیالله عربزاده او سید مختار سعادت هم ملتیا کې او فهیمه کیمي ستاسو ورور او راسره مې ګرانه همکاره دعاجانه دعاجانې سهار په خیر ستاسو هم سهار په خیر وي په خپل وار سره خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم په دې هیله چې ډېر روغ اوسئ خوشحاله شېبې ولرئ او سهار به مو د الله تعالی په تاسو عبادت سره پیل کړی اوسئ سهار د تبن چې په خوشحالۍ به مو پیل کړی اوسئ خپلې خپرونې ته به په تمه اوسئ خپرونه هم پیل شوه په دې هیله تر پای شېبو ملتیا وکړئ زموږ خپرونه درسره وګورئ او په دې هیله نو چې چای به مو خوړلې وي چا چې نه وي څښلی د هغوی لپاره هم ښه شتیه چای نوشجان کوي ځکه چې ډېری خلک چای نه څښي نو دا چې تاسو مکتب ته ځئ یا خپلو کارونو ته ځئ نو تاسو نشئ کوی هغه درس ډېری خلک که نه او ډېری خلکو ته چې وایي صنفیانو ته خصوصا چې درس دې ولې هسې استاد پوښتنه کوي که نه وایي د چا درس زده شو ډېری لاس چې کوي هغه بعضې شنې زده کوي ولې وایي ما چای نه ده څښلی نو لکه سرګذشت دی ماته داسې ښکاري شاید ته چې چای ونڅکې درس نه شي ویلی ولې نه شم ویلی خو کومه انرژي چې خېټه مړې شي طبعا دا معده داسې ده که نه مونږ وایو چې که خېټه وکړي نو بیا درس خو ویلی شي ځکه وی وګه چې د وګې د حال نه خبر شنو به تر ای نه درځه پاره او نه کوي اګه می سب سار د تمن چې چه په هر کور کې چمتو کیږي دا چې موږ اوس لاړ شو دا بد نیس کی او دا د مې تکلیف لپاره هم ګټور نشي ثابت دی ډېرې کې مې د تکلیف هم نو چیس کوي او بیا ځلې زې خپل کارونو ته په کارونو کې تاسو ته کامیابی غواړم په ژوند کې خوشحالي او پرونه هم پایل شي ډېره مننه خوش چې پایل شو دې خبر نه وو دوستانو کوشش وکړئ چې سهار هغه ملګري چې تکلیف لري کوشش وکړئ چې سهار کې د اوبه ډېرې زیاتې وڅښي او څه اندازه دې باید وڅښي ورزش دې وکړي ورزش بهترینه لاره ده وایي چې د صحت ضامن دی د دې تر څنګ وایي وقایله مالا جېره بهتره ده که موږ چیرې دوا واخلو ډېر زیات او هغه وخورو بیا د هغې تر څنګ پرهیز ونکړو ځان ته مو فکر ونه اوسي نو هغه دوا په سلو په سلو کې تاسو ته هم شي تاسو ته ګټور نه تمامېږي بلکل ځکه یو خانه دوا وخوره او بل خانه پرهیز مه کوه هغه ځای هغه کوم میکرو بکتریاوې چې ستاسو په وجود کې وي هغه یو خانه د منځ بل خانه بېرته راژوندي کېږي نو کوشش وکړئ چې یو څه ناڅه د ځینې ناروغیو سره پرهیز هم وکړئ خوشحاله یم چې راسره په خپرونه کې قدرمن استاد رستم مومن هم راسره دی په بیلابیل موضوعاتو به ورسره خبرې کوو سلام استاد سهار دې بخیر وعلیکم السلام سهار بخیر ډېره مننه استاد هر کله راشي کور مودن دوستانو استاد چې دی په استاد وخت نه دی خو اوس په یو شخصي انسټیټیوټ کې هم تدریس کوي او دې سره په بیلابیل موضوعاتو د دې کم مسلک پاکله او د دې د کم مزمین تدریس کوي د هغې پاکله به ورسره خبرې خو لومړی به دا راته استاد وایي چې څومره وخت کېږي چې استاد یاستئ لومړی به درته دا ووایم چې د 1996 کال کې د سید جمال الدین افغان پوهنتون څخه د کمپیوټر ساینس پوهنتون څخه فارغ شوی یم او متصل ما استادي شروع کړې ده د پوهنتون په جریان کې هم استادي کړې ده په ټیټو صنفونو ته مې همداسې ورکړې پوهنتون کې تر څنګ ما شخصي انسټیټیوټونه چې کوم یو دي هلته انګلیسي کمپیوټر دې کې مې درس ورکړې فلن ز زلال ننګرهار طبي علوم انسټیټیوټ کې استاد يم کمپیوټر او انګلیسي تدریسوم اصلي رشته مو کومه ده استاد ز کمپیوټر ساينس سافټویر انجینرۍ نه فارغ يم خیا خیا واقع د سم مغلق سینم فارغ شي کمپیوټر ساينس ډیر سخت هم ده او مینه وایم ډیر زیات دی بالکل ډیر ځوانان اوس کوشش کوي چې کمپیوټر ساينس وای
خو کمپیوټر ساينس ډېر سخت هم دی استاد. بالکل بالکل. آیا تاسو خرشته مو کمپیوټر ساينس؟ ما چې کانکور امتحان ورکړ لومړي ځل لپاره نو زه شریعت ته کامیاب شوم. ما شریعت پونځه شروع کړ په مقابل کې امتحان ورکړ او ما پنځه وړه انتخاب چې ما کمپیوټر ساينس انتخاب کړی دی. نو زه په 203 نمبر باندې د کونړ کمپیوټر ساينس ته کامیاب شوم. په دې مې خوښ و چې یو خو ټیکنالوژي دور دی د سب ډېر اړیکې ریلیشن لري بل دا خو چې کور مې په نو خارج مملکت کې پاکستان کې نو حالت مې درسونه تر لاسرسي کورسونه تر لاسرسي درلوده متاسفانه چې دلته خاص د کمپیوټر ساينس او بیا د سافټویر انجینرۍ باره کې خاص کوم کورسونه نشته پروګرامونه نو ډېر هم کورسونه زیاتره پاکستان کې ما تعقیب کړل او خپل زده کړې پای ته ورسولې کوم وګورل چیرته استاد شو خونځه اخلاص کو بده دې تر څنګ پونتون وي بیا وګور چې استاد یې واخلو باید ممکن څنګهړتیا ولرو استاد ځان د استاد کلمه هډې ښه کلمه ده خو د سینه د چهار څوک یعنی په اول لري تر څنګ استاد شي استاد لپاره خپل مهارتونه دي باید استاد هر مضمون چې تدریسي لمړی باید هغه بارا کې کومه به ولري سرچینه ولري مواد ولري بیا داس درس ورکړي تر څو شاګردان په غوښمنه پوي کې داس استادانو چې پروفیسوران دي خو شاګرد په یو لګل پر مشکل دي بله د شاګرد په اصل مقصد دي چې تاسو ته صحیح ځای باید هغه سره شیر کړئ چې هغه په پوي شي مقصد دغه ته والی نو مطلب ته واخلې بله او استاد د شخصي انسټیټیوټونو میتود سره کوم دی یو استاد باید په کوم میتود وسیږي کوم ځانګړتیا ولري چې هغه جذب کړي لزان سره آیا د دولسم فارغ وي ایا پونتونی ویلوی کنه تاسو پختن کوچی رساس دا مقصد چې مطلب انسټیټیوټ کوم شاګردان جذبې کنه انسټیټیوټ کوم استادان کوم استادان جذبې مېرمن د سیده چې دلته ننګرهار کوم انسټیټیوټ نو چې د ننګرهار کې په افغانستان کې انسټیټیوټ کې هغه استاد جذبېږي اول هغه خپل رشته کې رشته پای ته رسولي کوچی د فرد مثال هغه استوماتولوګ وی اغه به استوماتولوژي نه فارغ وي هغه خو نه ډاکټر کو چیرته وي هغه خو نه رشته کې درس ورکول واړي باید هغه استوماتولوژي هغه چې هغه لیسانسي لیسانس اېک ماستري کړي کنه متخصص یې کې امدا شاندې کو چیرته واړي په جراحي دای کې هم سي طبابت دای کې نو باید هغه ایم ډي ایم ډي ایم ډي نه کته درجه کې استادان نه قبليږي بقاعده دغه نو ډیمو خپل کېږي هغه تو استادان پروفیسوران ناشتي هغه ډیمو نه علي بیا ګوري کو چیر دای کی مثبت نقاط وی د استادای لیول ته برابر وی بیا مقرر چي نه بس هغه ته چي نور لږه استاد یو خبر داده چې په بازي ان سټډنټو کې ما کتلې دي چې زنه استادان دیم دا اوس هم زده کړې کوي خو هغه ته استاد دی داسې بنوي اوس مون سره نه زیدر ته عملاً وایم چې شته شاید خو زه چې کوم ځکه خپل استاد مغې دا به تاسو وایم مون سره اوس په فرد مثال داسې کېدای شي چې یو استاد بل ځکه ټیکنالوژي یا فارمیسي کې خپل درس وایي او د استادي خو دلته مختلف مزامین دي اوس فارمیسي کې فرد مثال مون سره کیمیا ده عضو کیمیا ده فرد مثال فارمیسيټیک ده مون سره کېدای شي هغه استاد چې مقرر دی تعلیم تربیه کې کیمیا څنګه نه فارغي نو هغه ولې شیخ بل رشتہ کې تدریس وکړي فارغ ونه وی خو تدریس وکړي نو موږ ته عموما چې د سیدې کله کوم استادان چې راځي د استادې لپاره هغه نه بقاعده اسناد اخیستل کیږي بله اسناد اخیستل کیږي اصول به مراد شي اسناد اخیستل کیږي هغه کې هغه سی وی ته کتل کیږي کاری تجربه ته کتل کیږي ګوري کوم ځنه فارغ دی حقیقت لري نه لري بقاعده ته استلام ورکول کیږي تر څو اغه انسټیټیوټ اغه پانتون هر ځله چې فارغي اغه نه استلام جواب کی یو حقیقت رامست شي مشکل دلته هم دغه دی استاد شي باید اصول مراد شي د معرف او د په چوکاټ کې د علم په چوکاټ کې باید اصول مراد شي او باید استعداد تلار ورکړ شي واسطه نه بالکل که یو شخص په واسطه یو زیات لار شي او استاد شي خون کې خلار خود د انسان بالکل د دې ته چې کوم شاګردان ناشتي کاغذ د شاګردان یو چورس تیري خو به مددي چانس ډیر خوي دلی استاد بالکل او کا نوی خو نو ته باندې د شکایت کی شکایت ستا اوس باز شاګردان دی چې استاد نه سه خوشاله وي استاد نشته نو خدای خو تمبل شاګردان اکثر مونږ دا وایو چې چیرته مونږ یو شخصي انسټیټیوټ د زو او هغه ته فیس ورکو باید د هغه په بدل کې لومړی کار وغواړو زده کړو کو
داسې نه کیږي بالکل وخت نه ته وخت هم تیر کړه اسناد هم ترلاسه که څوک چې یو څه زده نه وي بالکل مهم خبره همدا ده باید ذهن کې صحیح وخت تیریږي اوس فرد مثال یو صنف دی او لمرم لري اخر نمرم لري او لمره پوهه استعداد لري اخر نمره نه پوهیږي شاید اخر نمره فضول وخت تیر کړي فارغیږي دواړه خو کار باندې هغه لګیا کیږي چې هغه څه استعداد لري تمبل وګر جرا کر جبه وظیفه وینه شته د رشقه چلوم داس لو وظیفه با او کی چې تا کې وسې کنه بالکل اوست مهرباني تاسو اوستا محترم دروز سو سات تدریس کوي زه خو دلته در سر کوم ادي تر څنګ لیسه ده یو شخصي لیسه ده کوم در سر کوم او بیا غوونه لابراتوار دلته منیجر ما دلته تیر سمستر کې زیات اوس تقریبا زمیاش کې چې ده میاش کې د دوات یا سات لرم به محل وشته دي هفته ایګي به بازار څلور ساعت ای بازار شپږ ساعت ای بازار درې ساعت نو هغه مطابق چلیږي استاد اوس وخت کې ډیره خلکو کاغه شخصيان استودونه دي یا هم شخصي پونتونونه دي ډیر ورته مخه کړي مله آیا د دې او د دولتي پونتونونو ترمنځ توپیر څه دی ولې دولتي پونتونونو څوک نه تعقیبوي اصل کې د سیدې چې دولتي او د شخصي ترمنځ فکر کوم نن سبا د شخصي کې د دولتي په نسبت درس خده درس په دې خده چې هر شاګرد راځي پیسې ورکي چې پیسې ورکي پیسې مقابل کې درس غواړي درس غواړي سہولت غواړي فرض مثال دولتي کې بس صرف کې سکرین نه لګي در شخصي کې لګي دلی بالکل یعنی وایټ بورډ هر څه منظمي باقاعده بورډ کې به وته چې برق نه جنریټر به چلانه خود دولتي کې دومره دغه نشته امکانات کم دي کنه خود یو خبره ده چې دا ولی دولتي خلنه ده کې شخصي ته ولی زمون کانکور کې چې موږ ګور کانکور کې جذب ډیر کم دي فرض مثال یو ولایت نه چي دي 230 نفر جذبي امتحان 2000 نفر ور کړی نو کو چیرته دا جذب زیات شینو داخل به نه مجبور کیږي شخصي تلاړ شي دا کسان چې کانګوري به نتیجې کیږي د شینه د دې وجنه د جذب د کمبود په خاطر هغه مجبور چې وخت ځای نه شي ذکر د شخصي ته بل دا چې دا شخصي وس طبي څنګه چې دولتي نشته دی یو پانتون به انګرار کې اچ اس یعنی بالکل دا د سیتامي د انسټیټیوټ دغه 200 نفر به لريشته کې نيسي او دلته چې نفوذ زیات دی ځکه انګرار د علم زنګو دلته علمیت زیات دی نو خل مجبور کیږي خلکو لاقمندي طبي انسټیټیوټونو سره زیاده طبي علوم سره زیاده نو دیو دولتي تلاسر سره نشي رسوله مشکل به بل دغه به نو دی هغه په اساس باندې شخصي ترازی او شخصي کې خپل ذکر در سره کوي مونږ دا وایو زما پان به استاد د هر چا یو نظر بالکل بالکل زه دا وایم کچېری مون او ځان باندې بوج راول او او غوړو چې اوس زده کو ممکن هغه په دولتي کې هم زده کو بالکل او کومونه غواړو چې سزده کو نو فکر نکوم چې هغه به موږ په شخصي کې مزده کو هیڅ چیرته نشو خود شخصي میتود به د دې لپاره یو څه څخه وی ګټور بوي چې هغه ته یو شخص کې پیسې ورکي یو څه غواړي بالکل او هغه اداره دې ته مجبور ده چې هغه ته 10 یو خون کې ونی سي چې هغه اگر باید پوي کی هغه مشکل رفع شي ځکه ک پیسې ورکي نو طبعا هغه په بدل کې څه غواړي خو بیا دولتي ډیر ګټور تامیدل شي مونږ د پاره خدای غستاسو خبره زه تېدوم چې د کانکور کې د جذب کمبوت په اساس باندې یا هم ډیر ځوانان بشارګان چې ډیر زیات زده کړی کړي وي او ډیر زیات کوخونه کړي کانکور مده یان له سری هغه بشارګان چې کانکور کې استاد بیا به نتیجې پاتې شي بالکل هغه رقم زړمات شي مایوس غوند شي بالکل بیا دغه ته خدای د شخصي بیا چانس ورکړي کنه بالکل خونه پویګم چې شخصي بیا استاد را کومولم نکي کانکور کې نه شخصي مونږ چې اول کانکور کې درې سوه نفر مونږ امتحان ته واغست سیتامي استادان راغلي رسیتا مې رسد نو استادان مشران راغلي و رئیس صاحب راغلي مونږ پکې امتحان چې واغست سل سول نو وږي کې مونږ خپل کټګوري ټاکلی و چې د نمبرو باندې فیصد من کامیاب غیر له خوم به امتحان واسه 15 نفر پکې ناکامانو دا شل فیصد مخ کې اغستې دي ناکامي خو پرې ده صفر مشقې در رسولې دي غسل ممکن ناکام نه ظلم نه ناکامي شته دي لپاره دا کو چې هر څوک مجبور شي درس وای بالکل دا غوې لپاره ډېر خبره افغانستان کې تاسو ګورې فیصد چې موږ ګورو نوې 15 نه 9 فیصد دي ډېر شه خو په نور هیوادونو کې چې 20 فیصد ته ویسته نابغه یلته بالکل دلته عبد خلنه کې چې موږ سیمه واسطه یې ممکن دی غسته نه زنګونه را رواني ورو رسولانه دا د خبر استاد سل په سلو کې تاسو سره منم او تاسو ډیر ښه کار کوي
بالکل چیر یو شاگرد ناکام نشی هغه وی په هر ځک په هر ډګر کې چیرته د ناکامۍ خون ونه سکی نو کامیابی نشی بالکل کچیر یو شاگرد پام دسی سٹپ بای سٹپ زی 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 او کامیابی گیا په واسطه په زور یا رشوت په زور عبدالله سم نه فارغ شو پانتون نم په سفارغ شو ستاسو خبره سبا ته به ادارې ته مرجع کی چې والا دند اخلم ترا شو انټرویو ورکا اچھا کل انٹرویو تک نہیں وار پار تے خطا جی زو دے تے چھے ہے مچ خلا ز خود پان تو نم فارغ بنو چھ فاروق فارغ خون تو کوئی اچھا ہوا یا زما دن دا در کڑا درتا صحیح دا ما دن دن دا در کڑا درتا تا غ دن دن نش اجرا کولے دا دن سن نور پ بجوان بانے سرنوش بانے لو بی دشی کولی استادان نہ مغختن دا غدا چھ کوشش ہو کئی کومک مکوئی دا دوی دے شاگردان دایندے پارا گٹ ضربہ دا بالکل کوشش کی چې ناکامه کې شغو پوي شي هغه آینده کې درس وي او څه زده کی مثلا زیم څلور کال پانتون په دا رقم وایم چې په درد سر سره وایم د زړه په وینو وایم کوشش کوم ما سره مې بل سنفی دی چې هغه په قصه کې نه وینم بل انتن راځي وزي هغه کامیابیږي زم کامیابیږم سبا کال زوزم ګورم چې یو ښه چوکیم داغې دی نو زه به څنګه زړه واخلم چې زه باید کار وکړم خو نشم کولی ما د وخت نه رسېږي کوشش که تاسو یې دلته پرېږدئ د هغه ځای ته نه رسېږي صحیح خبره دلته به هغه شخص هغلته به هغه شخص رسېږي چې دغلته زحمت ویسته اوس یو ادارې ته مونږ ځو اسناد لري هو اسناد ورته مخ پېږدي وګورې وله دا خو ښه اسناد لري صحیح شو واسطه هم تیار لري صحیح سره سبا نه وظیفې ته راشي اوس دا غټه بدبختي ده اوس بالکل زانته ز ما فکر سره زانته پسناد باندې به اکتفا نه شي او بالکل اسناد ترڅنګ به تاسو غو غوري چې اسناد ترڅنګ استعداد لري کول لري بالکل کده چې اسنن سبا او سی وی دا شه تام شوی دي کنه تقریبا 15% به درو گئی دلته می کار کړي دلته می کار کړي تخپل غو غره غي بیک گراوند تا تخپل معلومی تاسو تخپل غي ارزیابی دی او تا تخپل بیک گراوند معلومیږي په دا کاغذی دیمند خاص دغه نه کې کنه کوم مسله کې هر دغه چی باید دی کې یقین پښتنې شي دمو ته به قاعده نه واسل کو هغه یو ځکه خون کې هر دغه لیول کې هر ځیدا چیزی باید دمو غنه وخت تل شي زکه چې غلط یو ځکه کار کې فرد مثال یو استاد دی یو مکتب کې استادی شروع کړي نو که چېرته د یقین صحیح دمو وانه له دغه وانه لمسه استاد مقرر کړي یا واسطه یې هر طرف نه نو ته خو 50 ډیر شي څلوي شاګردان راځي دغه 50 نفر وایندل دا خو یو نفر دې آینده خرابه ده پرېږده تر څنګ 50 نفر آینده نور خرابېږي نو باید ټیټ دا کوم صنفونه چې د فرد مثال اول صنف نه پنځم پورې دا یو شاګرد لپاره اساس دی بنیاد دی چې تیز نه مضبوطی ان شاء الله بیا ته مشکل نه وي استاد کا چیرې کمپیوټر ساينس دنه انتخاب وو کوم رشته باندې انتخاب کړو زما خو دوه رشتو سره ډېر علاقه مندي و یو سزما او یو سره د کور خلکو وا تیب سره د کور خلکو کمپیوټر ساينس سره زما و تبه علاقه مندی می واخو مشکل داو چې یو اقتصاد مشکل بل داو چې کوم کې ډیر چت نمبر درلودل کوي نو به د چانس کېدل کو چې ته تیم انتخاب کې نو به د نتیجې نو ډیر دغه دی نو دې پاس اساس نه کمپیوټر ساينس نه انتخاب کو یو د سې کمپیوټر ساينس لپاره په دې خدای زمال پر خو او خم ده ان شاء الله کمپیوټر ساينس په دې انتخاب کې انګلیسي می پاکستان کې ملته ځکړې و نو ما چې کمپیوټر لپاره کلی چې دا انګلیسي ده بالکل نو تقریبا 50% زه عیار مو ته مخکې نه کنه ایڈوانس چې ذکرې مو په خبر کې کړی ا ذکرې ما لمړي ذکرې په دای ذکرې ما پاکستان کې لاهور خار کې کړی دي او لوري ذکرې چې دغه ما ګنر پانتن سې جمله دینه کنه ډېر ښه دا ځان کایند کې ته غواړی چې پونځه تعقیب کوم پونځه به تعقیب کی وی وی مې وای خو څه وای نو که تعقیب کوم نو فکر کوم فکر نه وی باید وی وی نه یو وای یو خو زه فکر سره مونږ نشو کولای چې تل باید سست چلا کمن دی باید نه غسړې وي یو حقوق ده او یو د ژورنالیزم نشته ده نه دا لارې مونږ نشو تعقیب یو فاین یو غوړم نو هغه به ژورنالیزم نشته یو لارې مونږ نسو تعقیبو کاغم چې دا خدای وکړي مینه مې ډیر هم دغه سره دا ان شاء الله کوشش به ډیر زیات کوم که چیرې مونږ غواړو استاد یو رشته انتخاب کو خدای وختي وي هغه نه هغه تر سره کو به کولې شو بل رشته ور سره بالکل که ماستر نه نو کو نو په کار دا شي بیت لسانس سپر خو یو کار د حکیم سپر خدای چې خپل
هیلو ته هم رسیدلای بل د کورنۍ هیلی هم پوره کړی وس تبه شروع کړي نو ډاکټر صاحب محترم مننه ډیره مننه نه دا سمنه ویلې استاد زه همیشه هر چاته دا وایم چې خصوصا ځوانانو ته هغه خویندې چې مثلا کوشش کوي زده کړي وکړي زموږ چې کوشش وکړي چې خصوصا زه دواجان ته دا خبره کوم چې ته اوس راوتې دغې ډګر ته کوشش وکړه چې یو ځای ته ځان ورسوي بالکل کوشش وکړه چې هغه خپل هیلې دې پوره شي د کورنۍ هیلې دې پوره شي دغه کورنۍ چې تا باندې دومره اعتماد کړی دی کوشش وکړه چې یو څه لاسته راوړنه ته باید ولرې خپل کور ته آینده کې داسې ونه شي چې کورنۍ درته وایي چې والا تا خو دغه دغه مونږ تا ته دومره وخت درکړې اجازه نه درکړه تا دې استفاده ونه کړه استفاده دې ونه کړه نو اوس به مونږ درته څه وکړو ځکه کورنۍ ستاسو کورنۍ شکر دی روشن فکره ده د دوه جانې والد صاحب چې دی هغه ډاکټر دی تقریبا 15-20 کاله کېږي چې خدمت کوي ماشاءالله ډېر په وسیطامۍ کې دنده لري نو ته به د هغه شخص لوري نو ته باید کوشش وکړي حتمن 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 تاسو باندې ورونه لرو ډېر مننه تشکر خیر اوسې چې تل د نیک لارې دایښت کوي مننه دا سه موافق استادان لر پټول نه کې دا باندې چې اوس تر سی وقت تشکر استاد ډېر یو ستر نوم ده استاد لارخود دی لارخود دی بالکل نو کوشش وکړي چې خپل استادانو قدر او عزت وکړي بالکل او احترام قائل او سیخ خپل استادان ته ډېرې داسې شاګردان زه ګورم استاد محترم چې کله د یو ښوونځي نه خلاص شي بیا هغې ښوونځي ته بیخي ځنې یا دغه استاد چې په لاره ګورې بیخي هغې استاد ته یعنې دا کار هېڅ ښه نه ده زه چې درې میاشتې کله ښوونځي هم رخصت شي زه ډېرې استادانو لمبر اخلم ځکه هغه استاد دی منوي پلار دی حق لري باید پوښتنه وشي بالکل استاد یو خبره وکړه خو زه یم استاد یم خو زما پوښتنه نه کوي استاد پوښتنه خو همدا اوس وکړه تاسو قبول کړئ ډېره مننه استاد راتلونکی پلان مو څه دی زما پلان خدا د فعلا خدا سیو چې مال یې څو ځینو کې زه وظیفه یا جاب وکړم تر څو لږ ایکسپیرینس ترلاسه کړم نو زه خو یو دا پلان لرم چې ماسټرۍ لپاره مې سبتنام هم کړی دی پاکستان برتون هم راغلی هغې کې او هغې تر څنګ کابل کې دولتي ماسټرۍ شروع کیږي نو سبتنام مې کړی انشاءالله الله دې وکړي چې دا کامیاب شو او دا خپل فیل چې دا مخته بوځي ډېره مننه استاد چې پرون تر راغلی تاسو نه هم مننه استاد شی بي دی راځه هرسته پیغام بده وورو زه ټول استادانو ته او بیا تر څنګ زده کوونکو ته دا پیغام لرم چې باید تاسو خپل وخت اس فضول ضایع نه کړئ وخت نه استفاده کوئ دا وخت هیڅ چاته نه صبرېږي تر مرګ ته چې نه صبرېږي مرګ چې راشي بس این ټایم باندې نو داسې وایم چې باید وخت نه ښه استفاده وکړئ تر څنګ خپل زده کړو ته دوام ورکړئ هر رشته چې هر دغه چې یې باید تاسو خو مکمل معلومات ولرئ هغه مکمل زده کړې وکړئ او د افغانستان لپاره باید راتلونکي یو ګټور ثابت شي ډیره مننه استاد شرانګ له کور د ودان ژوند دی اوسي دوستو نو دا د نن سر خبرونه شته سم وړاندې کړو تر بیا هم پولیس ته لاس پاتې ورځ مو نیکمرغه دی سر لوړې افغانستان په